له یوې منظمې صحنې بیا تر پراخو ګډوډیو. د یاد ولایت د مرکز د ټکنیزو محلونو د 1888 بېلابېلو بستونو لپاره د ازموینې صحنه هغه مهال له سختو نیوکو سره مخ شوه چې د ازموینې ګډونوالو په ډله ییزه توګه له یو او بل څخه د سوالونو حل کول پیل کړل. د ازموینې ګډونوالو د ټکنو ولایتي مسؤلین په یاده برخه کې په کمزوریو او ناسم مدیریت ملامت کړل. څو یې خلک نو خپلې پرچې حل کوي، سولونه حل کو پوت دی و بل نه لیکي او دولت خپل هغه چې جان سولونه لیکي ماغه نه پاره ته حل کوي. هیڅ کوم څوک نشته چې دولت خلکو مها ونیسي چې سولونه مهنیوي وکي چې څوک یو ته حل نه کی. دا وګوره سپینې فارشې دومره نشي کولای دوی ته فارشې چاپ کې یو بل ته ورکی او دنه سولونه حل کی. نو دلته ټوله ګډوډي روانه ده. د ازموینې ځینې ګډونوالو په خبره یا د بنظمي په ګوته کوي چې ګمارونکي کسان له اوله ټکل شوي او په بېلابېلو کړیو پورې تړلي کسان به وي. دوی یاد ازموینه د فساد څخه ډکه وبلله او په خبره یې چې د یاد ازموینې له کبله به راتلونکي ټکنې هم له پراخو درغلیو ډکې او له منفي اغېز خالي نه وي. مسؤولین ورکړل شوي وي، ځوابین ورکړل شوي وي، شاید هغې پرچې خپل مسؤولین د سپورلي وي. او دا د یو سپورې مو څلور سولونه هم نه دي لیکلي، ځکه دلته د ساوند سیستم نشته، سپیکر کمزوري دي، هیڅ یو سول موږ په غوږو نه دی اورېدلی. که چېرته په دغه ماموریتو کې په د مدیریتو کې په حوزو کې مشکل و درغلی وي، معلومدار خبره ده چې په ټکنو کې به هم مشکلات وي. بلخوا د یاد ولایت د ټکنو ولایتي چارواکي دا مني چې په ازموینه کې دوی له تخنیکي ستونزو سره مخ شول، خو دا نه مني چې ګنې د ازموینې په صحنه کې د کومه بې نظمي شتون ولري. په بخنده سره صحنه انشاءالله ښه ده، خو یو رقم ته تخنیکي ستونزې وي چې د ګیز سوال سر چې مونږ راغلو، یعنې لازمه خو دا وای چې مونږ پرینټ کړي سوالونه باید دوی ته توضیح کړي وای. خو بیا هم مامورین او ټول هغه د کارمندان د ټاکنې کمیسیون راغلي دي، انشاءالله صحنه ښه ده. په یاد ازموینه کې ځینو ګډون کوونکو د پیښې شوې ګډوډۍ له امله د ازموینې صحنه خوشې کړه او آن د سوالونو او ځوابونو پاڼې یې ټوټې ټوټې کړې. ذکر شوی ازموینه له 2215 کسانو څخه واخیستل شوه چې له ذکر شوی جملې څخه به 1388 کسان د مرکز په بېلابېلو ټکنیزو محلونو کې د امیرینو، مدیرانو، د محل رئیسانو، بایومیتریک مامورینو، د هویت پیژندنې او د محل کنترولونکو په حیث په دندو ګمارل کیږي. سیف الظهیر، انعکاس رادیو تلویزیون، خوست.